تقريبا يوقف ترى بديفا تاسب مطبوعات او يدني مختلف مطبوعات بديفا عند بحث كي كده افغانستان دي اسلاميه ما رد مشرانه منسكي اختلافات موجوده او مختلف نمونا وركي مختلف شكلنا وركي ومختلف نمونا باندي يادوي دلائل ويخ وبل اخوة تراكولي چدلت دعا دريتا بقيدي سوكو يولا رواني سوكو بلا رواني سوكو بلا رواني ضمن لدي ستيج دا اعلانكم چلله الحمد زد دي اسلامي امارات لتدائي ملدرون زمون په امارات کی حسنا و اختلاف نسل طول امارات اعزال سر تر اخر پوره دیو امیر المؤمنین حفظه الله اطاعت کی او تاسو ته معلوم دی چې افغانستان په تاریخ کې بالخصوص په دې څلور لسیزو کې هیڅ داسې نه دی واقع شوي چې امیر یا رئیس جمهور یا صدر اعظم د ملک په ټول افغانستان دومره واک او کنټرول نه لري لکه نن یې چې لري. موږ تاسو جمهوریت دوره هم ولیدله شل کاله چې دلته خارجي قوتونه موجود وو، هغه رئیس جمهورانو صدر اعظمان هم ولیدل چې څومره قدرت یې درلود. له هغو نه مخکې دورې مو هم ولیدلې چې هغه کې د مجاهدینو دوره وه او که د کمونستانو د شورویانو دوره وه، خو نن لله الحمد هغه مشکلات ټول له بینه تللي دي. دا زمونږ وحدت ښیي، دا زمونږ یو پارچګي ښیي چې نن ټول ملت یو موټی دی. په دوی کې هیڅ ډول سیاسي اقتصادي هیڅ ډول اختلاف نشته.